نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا شكا إلى النبي صلى الله عليه وسلم قسوة قلبه قال امسح رأس اليتيم وأطعم المسكين رواه أحمد زما د حنفی کاروان دیوبندی مسلک مینوالو او عام مسلمانانو ورونو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم منگ او تاسو په درس حدیث کې د یتیمانو مساکینو فقراو د کمزورو طبقو د حقوق بیان شروع کړو الحمدللہ پاغه کې منگ او تاسو پنځه قسطونه پنځه حصے بیان کړی نن به انشاء الله دا غیش په ګمې سه شپغم قص بیان کو چې د یتیمانو د مساکینو سره په مرستو کولو باندې الله څومره اجرونه ورکوي کم فواید الله ورکوي په دنیا او په آخرت کې الحمدلله مختلف حدیثونه موږ مخکې بیان کو راځي چې نن یو حدیث چې کوم ماستا سوړاندې ولستلو چې دغه ترجمه بیان کړو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې باره کې چې د چا زړه سخت وي سخت دلوی دغه د پاره نبی علیہ السلام کومه وظیفه خودلې ده کومه نقصه بیان کړې ده چې دغه امتیان په هغې باندې عمل وکړي او زړه د سختوالي نه نرموالي طرف تمایل شي زړه نرم شي د سختوالي نه نرموالي طرف ته لاړ شي راځئ چې د نبی علیہ السلام د نقصې یعنی د حدیث ترجمه واورو محترمو دا کم حدیث ماستا سوڑان دی ولستلو حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے دے فرمائی چی یو سرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تراغے او د خپل د زړه د قساوت د سختی د سخت دلی شکایت وکو چی د اللہ رسول از ما زړه ډیر سخت دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتا جواب کې و فرمایل چې د یتیمانو په سر باندې د مینې لاس را کاگا او د مساکینو د حجت مندو خلقو باندې خوراک کوا نو محترمو د حدیث نه معلومه شوه چې هغه نبی علیه الصلاۃ والسلام یو خپل صحابی ته دا وظیفه دا نقصه وښودله چې ستا زړه سخت دی او نرموالی غواړي چې زړه دې نرم شي سخت دلی دی ختم شي زړه دی نرم شي نو ته دا دې نقصه باندې عمل وکړه چې د یتیمانو په سر باندې د مینې لاس راکاږه او په یتیمانو او مساکینو او حاجتمندو باندې خوراک وکړه نو محترمو د یتیمانو سره شفقت کول او دا هغو په سر باندې د مینې لاس راښکل د مساکینو حاجت مندو باندې خوراک کول دا په اصل کې هغه اعمال دي چې د زړه د درد مندې او د ترحم د جذبې نه صادریږي چې په زړه کې لږ رحم وي ترحم وي نو دغه افعال سړي نه صادریږي چې په د یتیم په سر باندې لاس راکاږي د یتیم باندې خوراک وکړي مسکین فقیر باندې خوراک وکړي دا د دې علامه ده چې دا د زړه نرم دی لیکن که چیرته د چا په زړه کې دا جذبه نه وه دا د ترحم ماده نه وه هغې نه خالي وو نو چې غواړي د ده دی د خپل زړه نرم کی یعنی د په زړه کې قساوت و سختوالی وو د هغې علاج دا دی او دی د عزم وکړي او دا اراده دې وکړي چې دغه عمل دې سر ته ورسوي یعنی د یتیم په سر د لاس د شفقت راکاږي یتیمانو سره دې مرسته وکړي فقرا او حاجتمنو سره دې مرسته وکړي ان شاء الله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې نقصه باندې عمل وکړي نو ستا زړه به نرم شي ستا زړه به د قساوت نه ستا د زړه قساوت به ختم شي ستا زړه به نرم شي ځکه د نبی علیه الصلاۃ والسلام په طریقه دې عمل وکړو د نبی علیه الصلاۃ والسلام نقصه دې عملي کړه منګ او تاسو خو د ډاکټرانو په نقصو باندې ډیر پوره عمل کوو چې ډاکټر راته و دوی ولي کی نو دا غیر ډیره پابندی کوو او کور کې دا وینا کوو چې ډاکټر سه ویلي
چې دا دوایی به په دغه ټیم ورکوي، دا ګولۍ به په دې ټیم ورکوي، دا استن به په دې ټیم لګوي. لیکن د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کم علاج چې موږ ته ښودلی دی، کومې نقصې موږ ته رالیږلي، الله دې مونږه معاف کړي، موږ په هغې باندې عمل نه کوو. نو محترمو، کم یو مسلمان چې غواړي، نو دا حدیث واورېدو چې د هغه زړه سخت وي، سخت دله وي، غواړي چې زړه نرم شي، او زړه نرم وي، نرم نه وي، سخت وي، غواړي چې زړه نرم شي، نو هغه دې د یتیمانو په سر باندې لاس راکاږي، هغه دې یتیمان خپلې غېږې ته رانږدې کړي، هغه دې د یتیمانو فقراو حاجتمندو سره مرستې وکړي. نو انشاءالله دغه بیماری به ختمه شي چې دا ډېره خطرناکه بیماری ده چې زړه سخت دی، ځکه دا د بخل علامه ده، د بخیل سړي علامه ده چې الله مال دولت ورکړی وي او بیا هم بخل کوي او جمع کوي او په فقراو مساکینو حاجتمندو مندې خرچه نه کوي. نو دا د بخل علامه ځان نه ختمول غواړي، دغه سختي د ځان نه ختمول غواړي. نو د یتیمانو په سر لاس راکاږه، د یتیمانو سره مرسته وکړه، د هغو د تعلیم بندوبست وکړه، د هغو د مورګانو یعنی کونډو رندو د مساکینو فقراو محتاجینو سره مرسته وکړه. انشاءالله چې ستاغه دغه بیماری به دې ختمه شي. ډاکترانو ته ځئ، اوس موږ ټینشن دی، خوب ناراضي او فلان او فلان او فلان، او هغه وجه دغه وي چې ستا دنیاوي حیرت زیات وي، ټینشن دې زیات وي، چیرته پیسې رانغلې او ګټه رانغله. نو محترمو، موږ بار بار درس حدیث کې دا خبرې بیان کړې چې غواړي په کاروبار کې د برکت وي، غواړي ټینشن دې ختم وي، نو د الله په لار کې صدقې وکړه، په یتیمانو مساکینو په محتاجو خلکو باندې خرچې وکړه. انشاءالله بیماری به دې ختمه وي، او ځکه صدقه ردې بلا ده، ټینشن به دې ختم وي، کاروبار کې به دې برکت هم وي، په اولاد کې به دې هم برکت وي. صدقې کوي، او خصوصا په یتیمانو، په فقراو، په مساکینو، په کونډو رونډو باندې خرچې وکړي، الله به اجر عظیم درکړي. وما علینا الا البلاغ.